د خدای پیدا له ټولو انسانانو سره وه، باغوان نه وم خو مینه مې ګلانو سره وه. او غوټۍ ځکه ګل نه شوه چې په کلکه باندې و، غوټۍ ځکه ګل نه شوه چې په کلکه باندې و، کړلی مې یو ګل د ژوند په ځمکه باندې و. د حد نه مې هم زیاته بلا مینه ورته ورکړه، د حد نه مې هم زیاته بلا مینه ورته ورکړه. د اوبو پر ځای مې خدای شته د زړه وینه ورته ورکړه. قصه داسې وه ژوند و زندګي مې وروانه، څه ډکه له دردونو وه څه ډکه له خفګانه. شاعر ومه لیکل به مې شعرونه څه ناڅه، ژباړل به مې قلم باندې غمونه څه ناڅه. د ژوند په دایره کې یو څه خلکو پیژندلم، په نوم د یو شاعر رسنیو کې لیدلم. د فقر او غربت قصه زما وه هغه وخت، زما د شعري ټولګې انتها وه هغه وخت. زما هم یو ساده غوندې ژوندونو په دې ښار کې، زما هم یو وړوکی کتابتونو په دې ښار کې. سحر به چې راپاڅېدم نو تلمه کتابتون ته، سحر به چې راپاڅېدم نو تلمه کتابتون ته، ماښام به بېرته کور ته تلم د مور غېږ ته سکون ته. خو ژوند د اوبو پر سر خلکی وم روان وم، ځواني وهیلې زیاتې وې زه دوو کې حیران وم. خو ژوند د اوبو په سر خلکی وم روان وم، ځواني وهیلې زیاتې وې زه دوو کې حیران وم. حیران پاتې وم داسې دې بې کیفه زندګۍ ته، حیران پاتې وم داسې دې بې کیفه زندګۍ ته. یو ورځ به کتابتون ته تلم یو ورځ به مزدورۍ ته. زما ډېره بې خونده او بې کسه زندګي وه، والله چې ډېره سخته او بې وسه زندګي وه. نه نه کېده نه ونه شوه په دومره بې وسۍ کې، نه کېده نه ونه شوه په دومره بې وسۍ کې. ارمان مې د شعري ټولګې د چا په زندګۍ کې، زما د زړګي وینې ورته سمې بهېدې، زمونږ کچه کوټه وه چې مدام به څڅېدې. زما د زړګي وینې ورته سمې بهېدې، زمونږ کچه کوټه وه چې مدام به څڅېدې. یو زوړ غوندې صندوق کې مې وهیقې کتابچه کې، ما چاته راټول کړي ول شعرونه کتابچه کې. په زړه مې د کتاب د چا فرمان ورېده، په زړه مې د کتاب د چا فرمان ورېده. یوه شپه ښه په شړق باندې باران ورېده، زما به وه قسمت کې د بل چا کره هغه شپه. زه تللی وم د مور سره ماما کره هغه شپه. ما ویل چې زه ویده سم سترګې زما نه پټېدې، د کور را سره غم و چې کوټې مو څڅېدې. شپه تېره ناقراره شوه، شپه تیره ناقراره شوه، سحر شو را روان شوم، ملا اذان نه مخکې را بهر شوم را روان شوم. په منډه ور دننه شوم د کور په دروازه، کتل مې چې لوېدلې وه زمونږ زړه کوټه. زما د شعري ټولګې تر ارمانه پورې لاړه، زما د شعري ټولګې تر ارمانه پورې لاړه. یوه چیغه مې د خولې نه تر اسمانه پورې لاړه. حیران وم څنګه لرې کړم دا باره د کوټې، حیران وم څنګه لرې کړم دا باره د کوټې. تنها مې ځان ته لرې کړه دا خاوره د کوټې. اول د زوړ صندوق په لورې لاړمه په منډه، کتل مې چې اوبو کې وه زما د غزل څنډه. اول د زوړ صندوق په لورې لاړمه په منډه، کتل مې چې اوبو کې وه زما د غزل څنډه. زما د غزلونو هر اندام ټوټې ټوټې و، یوازې سلامت پکې دا پوخ د کتابچې و. دا څرنګه تندر مې په مغزو راخطا شوې، ما ویلې که کوټه مې په بچو راخطا شوې. او سهرابه زما تنکي تنکي نظمونه شهیدان شول، سهرابه زما تنکي تنکي نظمونه شهیدان شول. سهرابه زما غزل او شعرونه شهیدان شول، سهرابه زما غزل او شعرونه شهیدان شول.